وایي حضرت ته کافر مې او حرامي مې د مور نه حرامي پیدا یي. اوس تقریر کې زه اوس ناست یم او د مجمع کې ماله څوک چیټۍ راکړي چېرې جي ته کافر مې یم ښځه در باندې طلاقه ده او ته حرامي مې د پلار نه حرامي پیدا یي. او زه هغه چیټۍ وګورم تانوي صاحب چیټۍ وکته وایي هلکه په دې مجمع کې چا چیټۍ رالیږلې ده ما ته یې وایي ته کافر مې او حرامي م پیدا یي. ستاسو به څه تاثر وي محترم دې ټایم کې؟ اوس اشرف علي تانوي رحمت الله علیه پوه شو حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه چې کسانو گیر که او نبی علیه صلات وسلام مبارک ته आवाज وشو چې خبیب گیر دی. نبی علیه السلام مدینه منوره کې ناست و وایي زما رب به د خبیب انتظام کوي. وایي خبیب چې کله پانسي کو نو ابو سفیان ورته ووایي وایي ورشه وګوره صحابه مسلمانان په مزو کې او ته دلته د هغه په نام باندې پانسي کېږي ته د هغه کس په نام باندې پانسي کېږي. نو دا خبیب ورته څه وایي وایي او د هغه په نام باندې پانسي کېږم د هغه په نام باندې زه نن دار ته ولاړم. څه ته ولاړ یم؟ دار ته ولاړم. او دار ته چې ختلی یم نو په خوشحالۍ ختلی یم ځکه منځ کې پکې زما جانان دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو ابو سفیان ورته یو بله جمله وویله وایي پکار دی چې ستا په ځای باندې پکار دی چې ستا په ځای باندې دا پیغمبر یا صحابه څوک راغلي وکړه چې که ستا ورسره دومره مینه ده منم چې د پیغمبر هم په خپل امت باندې شفقت دی. پکار دی چې پیغمبر راغلی و تی رانه آزاد کړی وي سفارش خو یې کولی شو که دی نه شي ویلی چې د ده په ځای مې وربره کې نو دا خو یې ویلی شو که نه چې جي دی معاف که شپارس دغه ورته خبیب ورته څه وایي قسم دی که زه ته خو د پانسۍ خبره کې زما نفس او زما زړه دام نه مني چې زما پیغمبر دی په کور کې ناست یو نری غوندې غنه پکې نه نوځي. زه پانسۍ تختې ته ودرېدی شم زه دار ته ودرېدی شم زه مرګ قبلولی شم زه وجود ټوټې ټوټې کولی شم زه خپل مال قربانولی شم زه خپل جان قربانولی شم زه خپل اهل قربانولی شم زه خپل ګوی جیداد قربانولی شم زه خپل حسب او نسب قربانولی شم لیکن د جناب محمد رسول الله په دغه باندې یو غله نشم برداشت کولی. د اواز چې یې واورېده هغې ټولې وې دا پرېږده لیونۍ دی دلته زما پیغمبر جمله وفرمیله زما عاشق او زما امتی هر څه کېدی سي لیکن زما امتی غدار نشي کېدی محترم هر څه کېدی شي خو زما امتی. نو موږ څومره غدارۍ کوو د اسلام سره او د خپل نفس سره محترم. دروغ ویل د اسلام سره غداري نه اسلام کې دروغ ویل حرام دي په اسلام کې دوکه حرامه ده. نو د اسلام سره غداري ده که نه ده د جناب محمد رسول الله سره غداري ده که نه ده که یو انسان وایي چې زما پیغمبر وفرمیل زما امتی غدار نشي کېدی او یو انسان ناپاسې چې زه دروغ او دوکه ویم مسلمان یم داسې څوک شته چې وایي دروغ او دوکه مسلمان دا ټول موږ ځان ته وایو ټول دروغ او دوکې کوو محترم او ځان ته مسلمانان وایو محترم لیکن موږ کې هغه برداشت نشته کوم چې جناب محمد رسول الله صلی الله او که چا به ورته رد او بدم وویل چا به ورته کنځلې وکړې ما مخکې جمعه ویلي محترمو د حرامو نه به یې دا ځان ساته د دوکې نه به یې ځان داسې ساته لکه انسان چې د پلیتۍ او ګندګۍ نه ځان ساتي. اشرف علي تانوي رحمت الله علیه یو پیره تقریر کو یو سړی پې باندې راپاڅېده چې یو سړی پې راپاڅېده ورته حضرت دا چیټۍ چا راکړې ده چیټۍ چې ورکړه په هغې کې ورته لیکلي وایي حضرت ته کافر مې او حرامي مې د مور نه حرامي پیدا یي. اوس تقریر کې زه اوس ناست یم او د مجمع کې ماله څوک چیټۍ راکړي چېرې جي ته کافر مې یم ښځه در باندې طلاقه ده او ته حرامي مې د پلار نه حرامي پیدا او زه هغه چیټۍ وګورم تانوي صاحب چیټۍ وکته وایي هلکه په دې مجمع کې چا چیټۍ رالیږلې ده ما ته یې وایي ته کافر مې او حرامي م پیدا یي. ستاسو به څه تاثر وي محترم دې ټایم کې؟ اوس اشرف علي تانوي رحمت الله علیه پوه شو چې دی اوس ما بړکاوی او دی د ما د خولې نه هغه الفاظ وباسي چې اسلام کې مناسب نه دي. نو گویا جملې ته توجه شه محترمو. نو چیټۍ یې وکته وایي زه کافر یم ستاسو مخکې کلمه ویم تاسو ټول پرې ګواه شئ چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله مسلمان شومه ټولو ورته ویل ټولو سرونه ښکته کړل وایي ستاسو مخکې مې کلمه وویله ګواه شوې تاسو چې مسلمان شوم او تاسو د حرامي خبره کوئ په دې دغه کې یو دوه مشران ناست دي راپایسول وایي هلکه تاسو دواړه زما د پلار په نکاح کوئ که نه دواړو لاسونه اوچت کړه حضرت ستاسو د پلار په نکاح کې ګویي مونږ کړې ده ثابته شوه چې حرامي نه یم او ثابته شوه چې مسلمان یم. کم کس چې چیټۍ لیکلې وه پاڅېده ودرېده وایي حضرت د دې ټولې مجمع مخکې معافي غواړم او په خپو ونه پرېوته محترمه هغه ته الله هدایت وکړه بیا ټول عمر د تانوي صاحب په خانقاه کې تېر کړ الله ته الله والا جوړ کړ بزرګ ته جوړ کړ کله به هم چې تانوي صاحب راغی نو هغه سره به په خانقاه کې کېناست محترم
نو زه یم چې مسلمان د محمد رسول الله امتی خو به داسې محترم نن وګوره زمونږ حال ډېر بد دی محترم ډېر بد حال دی هر سړی دی ځان ته تصور وکړي ځان ته نن خو ما ته ګوته دا قسم دی ټول عمر زما په دې کې تېر شو مخاطب ته داسې کوم ټول مخاطب ته داسې کوم ټول عمر چېرته یو انسان په حق او سچه باندې تاسو ته یو جمله چېرته د خپل نفس کې توجه کړې ده چې زه څومره ګناهګار یم زما دا سترګې څومره غلطې استعمالیږي زما دا غوږونه څومره غلط استعمالیږي زما دا جبه څومره غلطه استعمالیږي دا لاسونه په خلوت کې چې یوازې شم دا څومره بد استعمالیږي زما دا خپې څومره بد استعمالیږي زما اندامونه څونه بد استعمالیږي چېرته په زندګۍ کې چا ځان ته په حقه سوچ داسې کړی دی چې ووایي چې جي زما خپې او لاسونه اندامونه زما د رب خلاف استعمالیږي چې ته دا سوچ ته کړی دی دا سوچ چا کړی دی محترمو نه بس زه صرف په دې کې مې زندګي او زمانه تېره کړه مخاطب ته ګوتې نیسم یاره جي دا پلانکې سودخور دی جي یاره جي د خوراک مه کوې سودخور دی دا جي ښځو ته ګوري جي دا ډېر پلیت سړی دی جي ده ته مه ګوره نو هلکه محترمو تاسو ته ته چې په بل مسلمان باندې داسې ګمانونه کې او داسې خبرې کې چېرته خپل نفس ته ګمان وکړه ته داسې د بني اسرائیلو پیغمبر راغلی معاذ الله ته داسې د بني اسرائیلو پیغمبر چې تا ته خپل ځان امام مهدي ښکاره کېږي او مخاطب درته چې کوم دی نو د اوس او بې غیرته او د نه سړي زوی ښکاره کېږي ته داسې ښه سړی یې زموږ ټوله زندګي په یعنې چې پلانکې دوکې کې پلانکې دا شی کې خپل ځان ته خپل ځان اصلاح که نفس اصلاح که خپل ځان د دروغو نه بچ که خپل ځان د دوکې نه بچ که محترمو خپل ځان د غدارۍ د محمد رسول الله نه بچ که زه به ومنم چې په حقه باندې ګویه چې دغه او د قرآن او د جومات او د علماو د الله والو د سپین ږیرو مشرانو سره محبت او اخلاص وساته